د افغانستان دښمنانو ته دا پیغام ده چې تاسو له خپلو ذهنونو نه دا خبرې وباسئ چې موږ بیا په افغانستان برید کوو. ان شاء الله زمونږ په وطن کې داسې اتلان شته چې هغوی د خپل سر او مال د هر څه نه تیر دي، خاص د الله رضا لپاره خپل ځانونه قربانوي او چاته دا وخت نه ورکوي چې بیا په افغانستان حمله وکړي. او خپل ولست دا ډاډ ورکو چې ان شاء الله ستاسو سر او مال به خوندي وي او هیڅوک نشي کولای چې ستاسو ژوند وګواښي او امنیت مو خراب کړي. ان شاء الله موږ به ستاسو له مقدساتو نه دفاع کوو. راوڑی مدخت